ملګرو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ لوکیشن چې زمون کم د بارګین دی جی ٹی روډ لنډا کې سوات دی پرون مونږ یو ویډیو کړی و هغه کې مونږ د نوی چینل هغه پرموشن کوو ماشاءالله هغه ښه حساب سره روان دی او کوشش وکړئ چې هغه نور هم تاسو سبسکرایب کړئ کم ملګرو یاران دوستان ته ویډیو نه رسیدلی نو نننۍ ویډیو چې کومه ده انشاءالله مونږ به په هغه چینل باندې اپلوډ کوو او زه بیا کوشش کوم چې تاسو ته د هغې هغه سکرین شاټ او لینک چې کوم دی هغه په ډسکرپشن کې در کوم او تاسو ته پر سکرین باندې دا مخامخ سکرین شاټ چې کوم ښکاري نو په دې کې به تاسو ډسکرپشن ته راشئ دا دوه نښې چې دا نښه چې کومه ده کوم سکرین شاټ ته راغلې ده په دې لینک به کلیک کوئ تاسو به ډایرکټ هغه بل چینل ته راشئ نو انشاءالله نننۍ ویډیو به په هغې کې وګورئ او نیکسټ ویډیو به انشاءالله بیا